بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. نن څلورنۍ چهارشنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د رجب المرجب میاشتې 26 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د سلواغې میاشتې 18 نیټې سره سمون خوري. په سر کې د څو خبرونو سرټکي. د هرات ښار د اتمې ناحیې اوسیدونکي د اسلامي امارت له لوري د تامین شوي امنیت څخه خوښي. د هرات خواف ریل پټلۍ د کرښې د بشپړولو چارو کې پرمختګ. او د هرات اطلاعات او کلتور ریاست له لوري د دغه ولایت تاریخي ابدات په جی پی ایس سیستم کې ثبتول. اوس هم ستاسو پام راوړم بشپړ خبرونو ته. د هرات ښار د اتمې ناحیې اوسیدونکي د امنیت له تامین او له ښاریانو سره د منصوبینو او امنیتي ځواکونو له ښه چلند څخه خوښي څرګندوي. دوی زیاتوي چې د اسلامي امارت په بریا سره د هرات ښاریان په بشپړ امنیت کې ژوند کوي او د خپل ژوند په چارو کې په آرامۍ سره بوخت دي. نور حال په چمتو کړي راپور کې. د اسلامي امارت امنیتي ځواکونه 40 ساعته د هیوادوالو امنیت او خدمت ته چمتو دي. د هرات ښار د اتمې امنیتي حوزې مسؤلین وایي چې په افغانستان کې یو مسؤل نظام رامنځته شوی او دوی په جدي توګه هڅه کوي چې امنیت تامین او هیوادوالو ته سوکالۍ راشي. الحمدلله ډېر خوشحاله دي، خلک هم خوشحاله دي. انشاءالله زموږ د امنیت څخه زموږ پرسنل چې کوم خدمت ورته کړی دي شپه او ورځ په چپینو په ګزمو کې ورته ولاړ دي، په خدمت کې دي. انشاءالله دوی ډېر خوشحاله دي. کوم ترتیبونه چې موږ نورو ته برابر کړي دي هغه څه هم دوی خوشحاله دي او دوی نظرونه موږ راخلو په کارو کې په امنیت په برخه کې. په هر برخه کې دوی نظرونه د ملا امامانو څخه د وکیلانو څخه موږ نظرونه خپله دوی د مشرانو څخه موږ معنا نظرونه اخیستي پر هغه برابر باندې دوی موږ د دې امنیت مخ ته وړي دي. د سلاو پر برابر د تروریزم خبره چې ده هغه لاسته راوړنې موږ لرو. سلاوي شان موږ ګیر کړي دي د خلکو څخه د غلو څخه مسله خلک دي چې موږ شان ګیر کړي دي هغه هم راایستلي دي. خپله د قومندانۍ تروریزم بخش ته بیا موږ سپارلي دي او دغه رقم د مواد مخدرو موضوع چې دي هغه موږ ګرده که د شرابو تر دا شیانو پر موږ ګیر کړي دي. خلک مو قضایه او خپل مدیریتو ته سپارلي دي او هغه معتادان په ټوله منطقه کې موږ جمع کړي دي او د معتادانو کمپ ته مو سپارلي دي. له بلې خوا د اتمې ناحیې اوسیدونکو د بشپړ امنیت له تامین او د امنیتي ځواکونو له ښه چلند څخه خوښي څرګنده کړې او وایي چې د اسلامي امارت په راتګ سره امنیت ټینګ شوی او له خپلو سیمو او ژوند څخه خوند اخلي. شکر الحمدلله از هر لحاظ که فکر کنین امنیت 100% تامین. شکر هیچ مشکلی نیه، نه دزدی نه اختطاف نه دیگه. قدیما از خانه بدر شده نمیشد، نه وقت شو بدر شده نمیشد. حالی هر لحظه که بخوایی به هر ساعتی که بخوایی میتونین که عبور کنین بدون دغدغه تشویش. اصلا هیچ مشکل الحمدلله شکر نیه. امنیت الحمدلله تامین. مردم از کارکرد نیروهای امنیتی راضی ام چون شبانه روز نیروهای امنیتی و استخباراتی در خدمت مردم و جامعه قرار دارند. برخوردشان برخورد نیک و صمیمانه می باشه و مسئولی. خود اسلامي امارت یو شمېر مجاهدین هم په هرات ښار کې د امنیت د ټینګښت ډاډ ورکوي او له خلکو یې غوښتي چې له خپلو امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. والله بیخي شم د امن امان دی خو موږ د شهروندانو څخه دا تقاضا لرو چې موږ ته حل لحاظ همکاري وکړي. په سایه کې کم نفر مشکوک ویني څنګه یلګر د ویني موږ ته همکاري وکړي په هغه دم تماس موږ په هغه ثانیه کې انشاءالله ورسو. په همدې حال کې د اسلامي امارت په بریا سره د هیواد په ټولو برخو کې امنیت ټینګ شوی او خلک په بشپړ امنیت او امن کې ژوند کوي. د هرات د اوسپنې پټلۍ مسؤلان د هرات خواف ریل پټلۍ د 4مې برخې د جوړولو د پرمختګ خبر ورکوي. د دغه ریاست د رئیس په وینا د هرات خواف د ریل پټلۍ د 4مې برخې د لومړی فاز د جوړولو کار 50 سلنه پرمختګ کړی او د دې برخې د دویم فاز د استملاک بهیر هم بشپړ شوی دی. نور حال په چمتو کړي راپور کې. د هرات خواف ریل پټلۍ د 4مې برخې د جوړولو کار پیل شو. د چارواکو په وینا اوس مهال د دې برخې د لومړي فاز پر بشپړېدو کار روان دی او ډیر ژر به د دویم فاز عملي کار هم پیل شي. فاز اول په حواله باندې ویلی سو چې د قطعي چار په سل کې 50% د هغه چارې هم تکمیل شوي دي. انشاءالله 50% به هم په لنډو وختو کې
په لنډو میاشتو کې تکمیل سي او بحربردارۍ ته به سپرده سي. او فاز دوم د قطعي چارم استملاک خلاصوي دي. انشاءالله نور ته مراحلې روان دي چې قرارداد به ورکول سي د یو چا او هغه قرارداد به روان سي. د هرات د ریل پټلۍ رئیس ټینګار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به د هرات خاف ریل پټلۍ له لارې روزنک سیمې ته د سوداګریزو توکو د صادراتو او وارداتو بهیر پیل سي. موږ خو خپل ملتپال ولس ته او ټولو تجارو ته دا اطمینان ورکولی سو چې پر دې خط باندې د هر ځای څخه انتقالات غواړي، د چابهار څخه یې غواړي، د بندر عباس څخه یې غواړي، د ترکیې مرز څخه یې غواړي، روزنک ته یې ورسي، د دې لارې په اسهله طریقه باندې انتقالات کولی شي. او بله خوش خبرې دا ده چې تقریبا په عقینه بندر، حیرتان بندر کې موږ پر خط آهن باندې پیټن $10 اخو، پر وارداتو هم $10 اخو، پر صادراتو هم $10 اخو. د خواب هرات چې کوم پروژه ده یا کوم لار جوړه سوې ده، خط آهن جوړ سوی دی، پر دې باندې موږ پر وارداتو د تاجر څخه $2 اخلو او پر صادراتو پر وارداتو باندې $6 اخو، پر صادراتو $2 اخو. په روزنک استیشن کې د سوداګریزو توکو د کښته کولو او بارولو شرکت مسئولین هم په دې برخه کې له خپل بشپړ چمتووالي خبر ورکوي. ما 500 نفر کارگرار از قریجات اطراف ایستگاه استخدام کردیم که در صورت آمدن بار تجار به راحتی اونا ما تخلیه و بارگیری کرده بتانیم و برای تجار خود ما اطمینان نمیدیم که برای خدمات 24 ساعته تخلیه و بارگیری در ایستگاه روزنک ما آمادگی کامل داریم و از وسایل و ماشین‌های پیشرفته در قسمت تخلیه و بارگیری کار میگیریم. خو د اقتصادي چارو کارپوهان هم په دې باور دي چې په هرات ولایت کې د ریل پټلۍ په څیر د روانو پرمختیایي پروژو په بشپړېدو سره به په هیواد کې ستر اقتصادي بدلون رامنځته سي. د هرات د اطلاعاتو فرهنګ رئیس د بهرنۍ سیلانیانو د اسانتیا په خاطر د دغه ولایت تاریخي آثار په GPS کې ثبتیږي. یو شمېر غره ختونکي ورزشکارانو د هرات ولایت د اطلاعاتو فرهنګ له رئیس سره وکتل. په دې غونډه کې د هرات د غره ختلو فدراسیون رئیس نجیب الله صدیقي په هیواد کې د امنیت په ټینګښت خوښي وښوده او وی ویل چې غره ختونکي شپه او ورځ د غره په ختلو بوخت دي او له ناامنیو اندېښمن نه دي. خو نوموړي د اسلامي امارت له مسؤلینو غواړي چې په بېلابېلو برخو کې د غره ختونکو ملاتړ وکړي او د ملاتړ پروګرامونه ورته برابر کړي. په ورته وخت کې د هرات ولایت د اطلاعات او فرهنګ رئیس احمد الله متقي هم په هر اړخیزو اړیکو او همکارۍ ټینګار وکړ او وی ویل چې اسلامي امارت د ورزشکارانو ترڅنګ ولاړ دی او ملاتړ یې کوي. الحاج مولوي متقي زیاته کړه چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت په پام کې لري چې د هرات ټولې تاریخي سیمې د GPS په وسیله ثبت کړي ترڅو بهرنۍ سیلانیانو ته اسانتیاوې برابر سي او له تاریخي سیمو څخه لیدنه وکړي. مولوي متقي زیاتوي چې اسلامي امارت د ورزشکارانو د ستونزو د هوارۍ او د ورزشي سیالیو او پروګرامونو په لار اچولو کې هلې ځلې کوي. په دې کتنې کې د هرات د اطلاعات او فرهنګ رئیس له هغو ورزشکارانو څخه چې له هیواد څخه وتلي دي وغوښتل چې هیواد ته راستانه سي او په هیواد کې د ژوند کولو لپاره هلې ځلې وکړي. د جعلي پاڼو فعالیت د پاسپورټ د ویش په بهیر کې د ګډوډۍ لامل کیږي. د هرات د پاسپورټ ریاست چارواکي وایي د پاسپورټ ریاست تر نامه لاندې د جعلي پاڼو فعالیت د دوی په کاري بهیر کې د ګډوډۍ لامل ګرځي. د هرات د پاسپورټ اداري مرستیال مولوي کمال الدین خادم وایي جعلي پاڼې داسې اوازې خپروي چې افلاین فورمې هم ویشل کیږي او د خلکو ګڼه ګوڼې لامل کیږي. هغه وایي چې ډیری وخت د جعلي پاڼو لخوا خپرېدلو اوازو د دوی کاري بهیر ګډوډ کړی دی. د پاسپورټ مرستیال وایي اوس مهال 1500 آنلاین فورمې او 200 افلاین فورمې ویشل کیږي چې هره ورځ له 1200 تر 1800 فورمې ویشل کیږي. مولوي خادم که څه هم وایي چې د پاسپورټ د ویش پروسه ښه روانه ده او د فرمو د ویش پروسه وخت نه لري، خو له خلکو یې غوښتي چې حوصله وکړي او ازدحام ونه کړي. د کرخ ولسوالۍ د مسجد چوبي د ډبرو سکرو کان قراردادي شرکت ته سپارل. د هرات د کانونو او پټرولیم رئیس وایي چې دغه کان د کانونو او پټرولیم وزارت لخوا سروي شوی او داوطلبۍ ته وړاندې شوی چې پکې د حضرت بلال خالد شرکت ګټلی او ټاکل شوي چې په دغه کان کې
15 میلیونو او 218,000 افغانۍ پانګونه وکړي، کوم چې له 1 کیلومتر څخه زیاتر مساحت لري. هغه زیاته کړه چې د ډبرو سکرو د یو ټن د 2200 افغانیو په ارزښت قرارداد ته ورکړ شوی او دوی هڅه کوي چې د دې ولسوالۍ د نورو کانونو سروي او داوطلبۍ پیل کړي. د حضرت بلال خالد شرکت رئیس حافظ احمد الله آغا په دغه پروګرام کې وویل چې د کانونو د استخراج ترڅنګ نور انکشافي کارونو ته هم پاملرنه وکړي او په دې برخه کې ښوونځی، جومات، اوبو رسولو شبکه او سړکونه په دې سیمه کې جوړوي. د یاد شرکت مشر وویل چې د ډبرو سکرو په کان کې د کار له پیلېدو سره سلګونو کسانو ته د کار زمینه برابره سوې او هڅه کوي چې د پروسس چارې هم ترسره کړي. له بلې خوا د سیمې اوسیدونکي هم وویل چې د ډبرو سکرو د استخراج په برخه کې د سیمې خلک له یاد شرکت سره پوره همکاري ته چمتو دي. په هرات ولایت کې د اسلامي امارت ځواکونو لخوا یو تن د نشه یي توکو د پلور او قاچاق په تور ونیول سو. د هرات امنیه قومندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیریت په دغه ولایت کې د نشه یي توکو د پلور او قاچاق په تور یو تن نیولی دی. له دغه کس څخه څه د پاسه 2.280 کیلوګرامه نشه یي توکي هیروین ترلاسه شوي او اوس تر څارنې لاندې دي. محترمو لیدونکو، اوس هم ستاسو پام راړوم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی سشتن تعالی په نامه ګرانو لیدونکو د ما سلامونه ومنئ، شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل. پنجشنبه هرات ښار لمر الور درجه 15 غوریان لمر الور درجه 18 کراخ لمر الور درجه 9 او پښتون زرغون لمر الور درجه 15. اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. د هرات ښار د اتمې ناحیې اوسیدونکي د اسلامي امارت له لوري د تامین شوي امنیت څخه خوښي. د هرات خواف ریل پټلۍ د کرښې د بشپړولو چارو کې پرمختګ. او د هرات اطلاعات او کلتور ریاست له لوري د دغه ولایت تاریخي ابدات په GPS سیستم کې ثبتول. درنو قدرمن لیدونکو، دا ودانې شپې خبرونه چې ستاسو قدرمن حضور ته وړاندې سوه، تر بیا مو په لیست شنته لاسپارم.